بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دی ورسی یو زل بیا هم تاسو قدر منلیدونکو ته هیله مندم تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ او درخته جن پر خپل تنو باندې ولرئ قدر منلیدونکو خپل درس پیلا او زموږ درس بیا هم نن مضمون ریاضی ده تاسو کولی شئ د خپل یولسم ټولګي کتابونه راوباسئ موږ په تیر مفصل کې بیا هم د هایپربول معادله لوستلې وه خو د هایپربول معادله هغه معادله موږ لوستلې وه چې متقاطع محور یې د اکس پر محور باندې پروت وه نن بیا هم غواړم زده کوونکو تاسو ته د هایپربول معادله تشریح او توضیح کړم چې متقاطع محور یې د وای په محور باندې پروت وي معادله به اجزاوې حادی خط معادله مجانب مختصات څنګه پیدا کیږي خو مخکې دغه څخه یو ځل بیا هم یادونه کیږم تاسو ډسکرپشن ته مراجعه سره د یولسم ټولګي کتابونه کولی شئ ډاونلوډ کړئ یو دیرشمه دوه دیرشمه پاڼه راوباسئ وګورئ چې تاسو هم د متن څخه هم د رابطو څخه څه برداشت کوئ قدرمن لیدونکو کومه رابطه چې زه دې نه هیڅ تاسو ته همیشه په تکرار ډول باندې لیکم او یا هم بدون د تکرار څخه غواړم په یو مفصل کې هغه تاسو تر څېړنې لاندې ونیسم تشریح او توضیح یې کړم نو زده کوونکو هغه رابطې واخلئ او د ثبوت څخه تیر شئ او مثالونه پکې کار کړئ تر څو هغه رابطې چې زه تاسو ته درکوم په دې نحې کې تشریح او توضیح کومه هغه دقیقې او ثبوت شوې رابطې دي چې ما دې نحې کې ستاسو د کتاب څخه راویستلې دي دې نحې کې زده کوونکو بیا هم لکه څنګه چې یادوره شوم هایپربول زموږ مفصل و نو هغه وخت تشکیلېدو زده کوونکو یا هم اصل مفصل یې دا و چې موږ هایپربول څنګه تعریف د بایزوی برعکس د هغو ټکو هندسي محل و چې د فواصلو تفاضل یا هم منفي د دوه مستقرو ټکو څخه مساوي فاصله یا اوږدوالی درلوده لاسته راغل شوی شکل هایپربولا نومېده نن بیا هم زده کوونکو که چیرته متقاطع محور د وای په محور باندې پروت وي دې نحې کې به ولیکم که چیرته متقاطع محور د وای په محور باندې پروت وي کوم محور باندې وای په محور باندې دغه نحې کې به زه وای ولیکم او رابطه به تشکیل کړم چې اکس مربع پر بی مربع یا به هم زده کوونکو همدغه نحې داسې لیکم چون دغه نحې کې لږ څه سرچپه توب راځي ترڅو مې نحې کټ میکړئ زده کوونکو دغه نحې به زه معادله تشکیل کړم چې وای مربع پر ای مربع منفي اکس مربع پر بی مربع مساوي کیږي په یو باندې قدرمن لیدونکو تاسو ته مې لکه څنګه یادوره شوم هایپربول همیشه د خپل رابطو په منځ کې منفي لري دا چې ولې لري او شرط یې ولې ده تفاوت د بایزوي څه شی ده دا به د پارابول د تشخیص په معادله کې په ګډه سره ولولو هیدا ناحیې زده کوونکو تاسې ولیدله چې وای مربع پر ای مربع منفي اکس مربع پر بی مربع د هایپربول هغه معادله شوه چې متقاطع محور دې نحې کې د وای په محور باندې پروت ده نو دې نحې کې زده کوونکو راځو د هایپربول د مواجه خط معادلې ته چې کله د وای پر محور باندې پروت وي بیا هم زده کوونکو دې نحې کې مواجه خط معادله یې مساوي کیږي وای مساوي کیږي بیا هم مثبت منفي ای پر ای پر ای ای د نه کې نل مرکزیت ای چې دا د نه کې زده کوونکو ته هایپ د نه کې مواجه خط معادله یې وای مساوي کیږي مثبت منفي ای مثبت منفي ای پر ای چون ایکس او ایچ او کا د نه کې صفر دی د نه کې به همیشه مون کار ځنه سره درلودو د نه کې به زده کوونکو همیشه ایچ ور سره د زر په حالت کې و چون دواړه صفر دی د لیکلو څخه صرف نظر کو هاي قدرمن لیدونکو چون د نه کې کا نشته دی کا صفر مثبت منفي ای پر ای نو دا غره یاس د کوونکو د مواجه خط معادله شو لکه څنګه چې مخکې دا وره شو مونږ کولای شو په عملی توګه باندې د هغه متقاطع کچیرته متقاطع محور د وای محور باندې پروت وي یا هم منطبق وي مونږ کولای شو مجاله په معادله یې عملی ډول باندې لاسته راوړو وای مربع پر ای مربع منفي اکس مربع پر بی مربع مساوي په صفر قرار ورکو معادله په وای یا په اکس حل کړو هر یو چې چا جواب کې شتون درلوده هیله مندم په دې معادلې باندې چې دویمه معادله د هایپربول نومېده او متقاطع محور د وای په محور باندې پروت و دې نحې کې تاسو ورباندې وپوهېدئ راځئ مثال یې کار کړو تر څو مثال یې عملي بڼه پیدا کړي او تاسو وکولی شئ اړوند اجزاوې دې نحې ته زده کړئ دویم مثال د دې نحې کې وای مربع پر څلور منفي اکس مربع پر نهه وای مربع پر څلور منفي اکس مربع پر نهه مساوي کیږي په یو قدرمن لیدونکو تاسو ولیدله چې دې نحې کې اکس او بي اي او بي فرق نه کوي مونږ په بایزوي کې باید ای د لوی د بي څخه وه تر څو وپوهېږو چې متقاطع محور یا هم احراقي محور په کوم نحې کې موجود ده نو زده کوونکو دا نحې د هایپربولا یوه معادله ده
نو په نوموړي معادله کې د محراقونو راسونو مختصات د مجانبه او مواجهت معادلې تاسې پیدا کړئ او ګراف وای هم رسم کړئ. ګراف څخه تیریږو چون ګراف د کانکور په ازموینه کې نه راځي، نو موږ به راسو کوم څه چې غوښتل شوي دي را پیدا یې کړو. د نحې کې لومړی به ولیکم زده کوونکو چې ای مربع څه شی ده. ای مربع مساوي کېږي پر څلورو باندې اطراف د جذر لاندې. ای مساوي کېږي مثبت منفي دوه. ښایي دغه نحې مثبت منفي دوه شوه. راځئ زده کوونکو دې نحې کې بی مربع مساوي کېږي پر نهو باندې اطراف د جذر لاندې نیسو. بی مساوي کېږي مثبت منفي درې. په دې شکل باندې اوس چون دې نحې کې موږ نه یو بل شی هم غوښتلی دي د راسونو مختصات. دې نحې کې راسونو مختصات داسې جوړوو زده کوونکو لکه محراقونو مختصات. نو دې نحې کې لیکم چې ای دا ځل ده وای سره راغلې ده. ای زبر داسې لیکم چې ای زبر چون اچ صفر ده اچ کا مثبت که مثبت ای خای مثبت منفی د ای زبر د پر مثبت منفی ای راځي. خای لیکم چې ای مساوي کېږي دی نه هی کې اچ می صفر ده مثبت ای منفی ای مثبت دوه. ای زبر می صفر و منفی دوه. دا شول زده کوونکو مختصات څه شي؟ راسونو. د محراقونو د مختصات لپاره زده کوونکو موږ ته لومړی اساسي رابطه د هایپربولا مهمه ده. ای مربع مثبت بی مربع. دغه نحې کې باید ای مربع مثبت بی مربع څخه ګټه واخلو. ښایي سي مربع مساوي کېږي یا سي مساوي کېږي جذر ده ای مربع مثبت بی مربع. ای مربع مقدار چې مې و دې نحې کې څلور جمع نه و، دغه ناحیه جذر هم پرې رابندومه. سي مساوي کېږي جذر ده دیارلس. خو څه ډول جذر؟ مثبت منفي دیارلس کېږي. همدې ترتیب باندې زده کوونکو راځئ بل شی چې موږ نه غوښتي د مجانبو معادله ده. خو دې نحې کې محراقونه مختصات موږ جوړ نه کړو. محراقونه به جوړ کړو اف اف زبر هم دا ځل هغه ډول جوړېږي لکه ای زبر چې جوړ شوي دي. ښایي دا نحې کې زده کوونکو لیکم چې صفر مثبت منفي سي. ښایي اف مې لیکل کېږي دې نحې کې چې مثبت دې نحې کې دغه نحیه به صفر کړو. بیا به هم هایلایټ ډول باندې تاسو ته ولیکم چې صفر مثبت جذر دیارلس اف زبر هم مساوي کېږي صفر منفي جذر دیارلس. دې شکل باندې مساوي کېږي. موږ زده کوونکو د متقاطع محور دپاره ولوستل. کله چې د واټ محور باندې پروت وي مجانبو معادله په دې شکل باندې لاسته راځي. یا هم د هادي خط معادله هم دا د مجانبو معادله نه ده بلکې د هادي خط معادله ده. د مجانبو معادلې دپاره به معادله مساوي په صفر قرار ورکو. زده کوونکو دې نحې کې به زه ولیکم چې د هادي خط معادلې دپاره یا هم د مواجه خط معادلې دپاره زه باید ای پر ای پیدا کړم. مواجه خط معادله زما په څه شي باندې ښودله؟ چون متقاطع محور وای ته دې نحې کې وای مساوي کېږي. ښایي وای مساوي کېږي مثبت منفي ای پر ای. د ای مقدار قیمت مې دې نحې کې پیدا کړی ده. د ای مقدار قیمت پیدا شو چې دوه مثبت منفي دوه. خو د ای مقدار قیمت موږ ته معلوم نه ده. د ای مقدار قیمت به هم دې نحې کې پیدا کړو. ای مساوي کېږي سي پر ای. ښایي سي مقدار قیمت یا هم جذر دیارلس و د ای مقدار قیمت هم دوه و. دې نحې کې جذر دیارلس صفر دوه لیکم. جذر چې هم نه لري لومړنی کسر ده. ښایي وای مساوي کېږي مثبت منفي دوه ضرب دوه څلور ضرب د جذر دیارلس صفر دیارلس. دا هم د عادي خط معادله شوه. همدې ترتیب باندې د مواجه خط معادلې دپاره زده کوونکو همدغه ټول مثال مساوي په څه شي باندې قرار ورکوم؟ مساوي په صفر باندې. ښایي مثال هم راغلی ده دې نحې کې اکس مربع پر څلور منفي وای مربع پر نهه مساوي په صفر باندې. ښایي لیکم چې اکس مربع پر څلور مساوي کېږي نه وای مربع پر نهه. اطراف د جذر لاندې نیسم کېږي اکس پر دوه مساوي کېږي وای پر درې. مساوي ده ناحیه درې اکس مساوي کېږي دې نحې کې پر دوه وای باندې. زده کوونکو تاسې پوهیږئ چې جذر چې راوځي یا جذر اخلي مثبت منفي راوځي. ښایي دغه ناحیه لیکم چې دی درې اکس منفي دوه وای مساوي په صفر باندې یا درې اکس مثبت دوه وای مساوي په صفر باندې. امکان لري منفي ونیسي زده کوونکو یا ولیکئ درې اکس مثبت دوه وای مساوي په صفر باندې.
په دې شکل باندې تاسو د مجانب معادله هم لاسته راوړئ. څه شي؟ مجانب. مهرقون مختصات، دراسون مختصات هم دی ترتیب باندې مجانب معادله، دهاری خط معادله یا هم مواجه خط معادله هم دی ترتیب باندې د هایپربولا هغه تر څو مینه حرکت کړئ، هم دی ترتیب باندې د هایپربولا هغه معادله چې متقاطع محور د وای په محور باندې پروت و معادله او اجزاوې معرفي شوې. قدرمن لیدونکو، دا زموږ نننی لوست هیله مندم یو څه مو زده کړي اوسیږي. هی قدرمن لیدونکو، تر بیا ستاسو چوپړ کې زریږم او تاسو ته بل درس تشریح او توضیح کوم. بیا هم معادله د هایپربولا لرو کله چې مرکز یو اختیاري کیږي. تر هغې دمه تاسو په لویه بخښونکو مهربانه لا باندې سپارم. ښه وخت ولرئ. الله پامان.